چې رمضان راشي نو معتکفین به ټول اعتکاف ته جماعتونو کې به خلک کینی، خانقاهونو کې به په زرګونو خلق ناس. ته به دې تپوس کې چې تاسو څه ته ناست یې؟ ابه وایي یوه ښه شپه را روانه ده. تاسو ورته ښه شپه وایئ، موږ ورته لیلة القدر وایو. ټیک ده؟ تاسو وایئ ښه شپه را روانه ده. زه تپوس کومه دا ټول معتکفین دغې لیلة القدر ته ناستي، ښه ټوله شپه ویښ ناستي. کله وی نن لیلة القدر دی، په دغې لیلة القدر کې ملائک راکوز شي او دا ټول مخ د ځمکې ګنډلی هر ځای ته ځي چې څوک ویښي خوالی ورځي السلام علیکم السلام علیکم. دا ټول مخ د ځمکې ګنډلی. نو معتکفین ټول اعتکاف ته ناستي. زه دې معتکف ته وامه ته څه ته ناستي؟ وی یوه شپه ده. وی د هغې یوې شپې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه افضل دی. مولي صاحب هغې شپې ته ناست یم، دا په کال کې یوه راځي نو چې چا دغه یوه شپه عبادت وکړو د زرو میاشتو د عبادت نه افضل دی. نو زه ورته وامه دغې شپې ته څه نوم وایي؟ الله ورته دوه نومونه ویلي دي. ښه بچوړو، لیلة القدر او لیلة مبارکه. لیلة مبارکه او لیلة القدر دوه نومونه دي د دغې شپې په قرآن کې. شپې ته عربی کې لیله وی او الله وی لیلة القدر ډیره د قدر شپه وه. لیلة مبارکه ډیره د برکت شپه ده. زه تا نه تپوس کومه چې د دغې یوې شپې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه افضل دی. په دې شپه څه چل شوی دی؟ دې ته دا ښه شپه ولې وي؟ ته خبرې معتکفه؟ که دا معتکف خبر شو که د دې حافظ قرآن له لاسونه ښکل نه کړه نو ماته وایه. زه معتکف خواته حافظ قرآن کینومه وایم ته چې نن دې شپې ته ناستې دغې شپې ته ځکه دومره فضیلت حاصل دی چې په دغې شپه کې اسمان د لوح محفوظ نه ټول قرآن دنیاوي اسمان ته را نازل شوی و. دا د قرآن د نزول شپه ده. ټول قرآن یېړ په یېړه 10 شپارې قرآن د لوح محفوظ نه دنیاوي اسمان ته په دغې شپه کې را نازل شو. نو شپه یوه زمانه ده. ښه شپې خو قرآن یاد کړی نه دی، شپې خو قرآن تلاوت کړی نه دی، د شپې خو د قرآن ترجمه نه ده کړې. شپه یوه زمانه وه خو چې د قرآن سره نسبت راغی نو لیلة القدر شوه. نو چې زه یې خواته حافظ کینومه چې معتکفه په دغه شپه کې صرف قرآن را نازل شوی دی، ته هغې ته شپه رونی او د ده په سینه کې قرآن دی. د ده په باره کې دې څه خیال دی؟ ده معتکفه د دې حافظ قرآن په باره کې دې څه خیال دی؟ هغې شپه کې قرآن راغی او دې دغه قرآن په سینه کې ګرځوي. نو ده ته زه څه ووایم؟ ده ته به زه نه وایم چې دا د قدر سینه ده، ده ته به زه نه وایم چې دا مبارکه سینه ده، دا د قدر سینه ده، دا مبارکه سینه ده چې دې کې ټول قرآن کریم محفوظ دی. شکرونه وباسئ بچوړو. ښه بار خلک لګیا دی، څوک د ټماټرو صفت کوي، څوک د پیازو کوي، څوک یې د پټو کوي، څوک یې د ګاډو کوي. او تاسو سحر د الله صفت شروع کوي او د ماښامه پورې د الله صفت کوئ. ښه ښکلي ښکلي حروف وایئ الحمدلله رب العالمین. ای د قرآن حافظه ستا الله ډیوټي لګولې ده. څه ډیوټي دی ده؟ ستا په دې ژبه الله د قرآن د حروفو او د حرکاتو او د سکناتو حفاظت الله ستا په ژبه کوي. د قرآن حافظه عالمه د قرآن د معانیو حفاظت الله پتا کوي. عالمه حافظه قاری صاحبو پتای د حرکاتو سکناتو ډیوټي کوي. تم چا په ډیوټۍ لګولې؟ عالمه تم چا په ډیوټۍ لګولی، پتا باندې الله د قرآن د معانیو حفاظت کی. شکر وباسه چې دا ژبې الله دغې له منتخب کړلې، دا ژبې الله دغې له مقرر کړي دي. چرته خفه نه شئ، چرته ستومانه کیږئ به نه. ښه موږ نه یو ستومانه. ښه موږ په خپله سودا په خپل مالیارتوب باندې رضا یو. ښه موږ ستاسو مالیاران یو. دا مدرسه چې ده که نه دا باغی باغ او الله مالک دی او مونږ د مولانی مالیاران یو. یو زمیداری یو مالکی. پیژنئ
یو د پټي مالک یو د پټي زمیداری نو مالک د مدرسې د الله ذات دی او زمیدارانی مونږ یو او تاسو د دې باغ چینچڼې ها دا باغ دی او تاسو به کې چینچڼې په باغ کې الوزي کله په یو څنګه کینی او کله په بل څنګه کینی دا چینچڼه کله نا کله څنګه ماته کی کنه مالیار ته تپوس کولی شي زمیدار نه زمیدار ته مالک وای دا زما باغ دی او دا زما د باغ چینچڼې دي دی که څنګه ماته نو زه ورته سنوام نو ته به ورته غږ نه کوي ښه نو دا د باغ چینچڼې دي دا به د باغ کې الوزي کله به یو څنګه ماته او کله به بل څنګه ماته د دین الله تپوس نه کوي چې مالک دی نو د مالیار څه اختیار دی چې د دین تپوس کوي ښه مونږ مالیاران د تپوس حق نه لرو ښه چې مونږ دی چینچڼو نه تپوس وکړو ښه مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتهم العالیه مشرور مولا پیجند رفیع عثمانی صاحب رحمت الله علیه وس چې وفات شوی دی یو طالب علم راتوي وی یو ګیلکار کار کو په مدرسه کې نو زی به جوړ کو طالب براغه مات پيو د چینچڼې دي کنه دا بسانګي ماتي ښه دي ته بخه ګم نه کوي ښه چې مالک ته تپوس نه کوي د مالیار څه حق دی ته خو مالیاري نن یو سبب نه نن ته مالیاري او سبب بل مالیاري چې مالک د چینچڼې نه تپوس نه کوي د مالیار څه حق دی پرې د مالیارا نو ویغي ګیلکار بزای سمو طالب بورانو ویغه ګیلکار راغې مفتی صاحب ته شکایت وکړو ویغه ګیلکار عمره غوښتو طالب جان عمره غوښتو هغه وی چې زه سره غوم دی ورانی وی مفتی صاحب ورته وی چې ته د نوکری ها ته د دې طالب نوکری ته به جوړه یو دی به ورانی چې او زه به تعالی پیسې درکوم ته خو دیاړیا لیکنه کدی ورانی تعالی خو زه پیسې درکوم کنه وی ته جوړاو دی به ورانی او تمانه پیسې اله چې کله تا جوړ کو او دوران نکو نو زه به تا روز خط کما خط د نوکری ښه ما ته بیا په طالب شکایت ونه کې چرته ښه ما ته به داسې نه وای ته د نوکری ښه طلباو ګلالو مونږ مالیاران یو مونږ زمیداران یو ښه دې باغ لوبه ورکو او تاسو د دې باغ چینچڼې ځان له پکې الوزئ کله په یوه څانګه کښېنئ او کله په بله څانګه کښېنئ ښه شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه نوم هم اورېدلی دی فضیل اعمال کتاب یې لیکلی دی ښه د کراچۍ ته راغی علماو مجبور کو په مدرسه کې وی طلباو ته تقریر وکړه حضرت چې په منبر کېناستو طلباو ته یوه خبره کړې ښه لیکلی دی کتابونو نور تقریر نه دی کړی وی چې داسې کېناست په منبر شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه ښه چې شیخ الحدیث مطلق ذکر شي نو مراد تېنه شیخ زکریا صاحب ښه دا بعضې به لیږي په کچه خوله به غټې خبرې کوي زه هم په کچه خوله چې غټې خبرې کوي که نه نو دا خوله به دې بدې ښکاري ښه دا خوله دې بدې ښکاري په کچه خوله غټې خبرې مه کوه ښه ته شیخ صاحب پیژنې ته شیخ زکریا پیژنې نن لاړ شه مسجد نبوي ته ورشه د دنیا شاهان دې راشي خو چې سلام ورچي نو عام خلق په باب السلام وردنده کیږي او چې کله د سعودي مشران شیخان راشي نو تاسو به لیدلي د دې منبر سره مخامخ بله یوه دروازه ده د جنازو دا کټونه پې هم رادنده کوي بله دروازه ده نو دا شاهان او دا امام په هغه دروازه راځي او مونږ دا عام چې یونو په باب السلام ورځو داسې ځو داسې وځو تاسو داسې څوک لیدلي چې د هغې طرفه را روان یو سلام پیش کړي که شاهان راشي خو د منبر سره به په دروازه راننوځي ښه د دې طرفه به نه راځي دا واحد یو سړی و چې شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه و ښه چې د هغه ویلچیر به راغې دروازه به ورته بنده شوه حضرت په دې طرف راغی او په امام الانبیاء به سلام پیش کړه ته شیخ زکریا پیژنې دا کچه خوله دې راغستې په کچه خوله غټې خبرې کوي حضرت په هغه طرف ویلچیر ته به دلته سټاپ کو او حضرت ویلچیر به داسې راغی او په امام الانبیاء به سلام پیش کړه دا شیخ زکریا او دا وپیژنه ښه دی کېناست نو طلبا ورته ناستو مدرسه وه تقریر یې کو نو طلباو ته وی یوه خبره وکړله وی ای طلباو تاسو ته وایم ای طلباو شیخ زکریا صاحب رحمت الله علیه ورته وی
طلباو زه تقریر نکوما خو خپل مقام پیژنئ خپل مقام پیژنئ خپل حیثیت پیژنئ خپل قدر پیژنئ خپل ناز پیژنئ طالب چې په مخ د ځمکه روان شي رب العالمین ملائکو ته وایي د خپو د لاندې ورته وزرې خورې کوي چې طالب په وزرو روان ای طلباو په مخ د ځمکه یو طلبا دي چې د ملائکو په وزرو رب العالمین استقبال کوي ښه تاسو ته ملائک وزرې غوړي ښه ډاکټر شیر علي شاه صاحب رحمت الله علیه پیژندو حقانیه کې زما استازو په خپل مې ته اوریدلیو ما دا حدیث بیان کړه حدیث ته لتزع اجنحتها فرشتي خپل وزري کیدي د طالب د خپې د لاندې ښه نو یو کسو ویغه دې سي خبره پرې خو چې کم دی د فرشتي وزرو وی دې سي د خبره پرې خو ده وی چې دلته د فرشتي وزر کم دی وی په اق خپکی چنج شوی بیا ښه کم خپچې را پرې دا زما د لیدلو خبره ده ښه طالبه ټرای ونه کې ښه چې وزر کم دی ستا داسې مبارک خپه ده چې تی په ځمکه ږدې ملائک د لاندې وزرې خوري وی د دین طالب را روان دی د قرآن زده کوونکی را روان دی طلبه خپل مقام پیژنئ تاسو کامیاب یې تاسو کامیاب یې په مدرسه کې ناکام نشته په مدرسه کې پیل نشته تاسو وای څنګه کامیابی مولوی صاحب کمانه د حفظ نیمګړی کې پاتې شي زه وفات شم څه پته لګي که زه وفات شم زه ورته وایم بچیا مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه حدیث نقل کړی دی وی من جاءه الموت وهو يطلب العلم ليحيي به الاسلام چې کم طالب علم کو او دل مرګ راغې خود د نیت دو چې زبل يحيي به الاسلام ټول دین اسلام بجوندې کو نیت دو او دې طالب ل مرګ راغې طالبای کې مړ شو او نه رسیدو حافظ نشو عالم نشو جنازه وشوله قبر تلاړ فبینه وبین النبیین درجه واحده د دې طالب او د پیغمبر په مرتبه کې به یو درجه فرق دی چې طالب په طالبای کې وفات چې طالب په طالبای کې وفات شو نو حضرت طلباو ته طلباو خپل قدر پیژنئ اے چنچړو خپل مقام پیژنئ اے نازولو خپل ناز پیژنئ تاسو په چا ګران یې من کان لله کان الله له څوک چې د الله شي نو الله د هغه شي من کان لله کان الله له څوک چې د الله شي نو الله د هغه شي بیا